بسم اللہ الرحمن الرحیم. دے وقت کے زہ پا گواٹی سکندری کی کاری زیاد احمد مدنی صاحب سرا راغلے ما او دا زما درے میں پیرا دے نمخ کی زہ ڈیر زیاد مطلب گرزے دلے ما لگنا ڈیر زیاد گرزے دلے پا پیخور کے میں خلق ندی پریخی ڈیر پیسے یار یوشیز میں لگے دلے دے خلقا مطلب عرضی کار بو او دلتا الحمدللہ دا میں درے میں پیرا دا او پا پیلا زل بنا زہ ڈیر زیاد مطمئن شیما او پدویم دل چراغم نو بنتی ہائی مطمئن او پدریم دل بانو الحمدللہ زب دل تنخ پورا پورا پوخب دغه زما ان شاء الله مطمئن ما وسم غټه مسله ما دا وجه زما کورول نه ټیکې دون خراب مسله وجه سره د ټیکې دو امکان نو جذب کم خوم ته ما مسله برابر نه ولټکې دا او د جنات مسله وکړي سه به ير جی ډیر خلکو ته لیمه خیر دوه لګ چا چلته حاجی محمد الله صاحب لته لیمه خو ال تک زما مسله نه حل کېده ير ته لیمه دا پینځه پیری تقریبا په خیر زل من چراغ لیمه پینځم زلو تا ته بدا صرف کاکا جی صرف یو خبر کوم کنه تخپل تجربه کار سړی اصل ګور جنات پاسول دا ار سړی کولی شي خو اغه لب ټول څنګه یی رجی د دې خبر زه بالکل گوی کومه ټول واحد یو دل ته په خبر کې صرف تاسو کوی او یو په پتراټ شریف کې چې کوم نه پتراټ شریف کې چې کوم نه کاری پیر عظمت نواز سرکار بہترین کار کے اگر پارا بعد دو دو میشت ہو میش مخ کے ٹیم لکھوال تو زمین کار نکی گی او دل تک کسی کاری سے پہلے کل راغ من الحمد للہ مک کا شانتی کار کئی لکا توڑ گئی او پی سی خلق کوئی دادی ہوا دن تاس و پیمان ہوئی چتاس یو ڈاکٹر تلاٹ سے او ال تک ڈاکٹر تا دوئی لکھی اول خود دوئی لکھی نہ بس پرچور کی دوا لو زال مل شو ہزار بارہ سو پندرہ سو اس کو دو ضرور کم پیس نہ لی او دل ته چتر راشه نو کم اس کم دا 15 او شپږ زم چې دل ته 25000 مولې قسم په خوده اسی دي ینه زړه ته په داوی سره ویم چې ما سره دې ټیم کې په موبایل کې دا هر یو عمل ریکارډینګ پروت تاسو کوی اند د خیل شم او رول شم در باندې چې ما ته یو عمل ما سره رابطو شو ما ته وی چې را دل ته کوړ ته دل راځم دا ټول کور علاج بدر لکم کړی سپدا سیمه ته وی او 25-40000 روپۍ بدر نه لما یو بل پیرو زما په خپل علاقه کې ما سره دی اغل چې زکل ورغم نو پیر سیب تاسو په خوده کینو کې پیر سیب تختیدو پاسې دو معنا د دې مسله چا نش وکولې شکر الحمدلله د دې باندې ډېر مینټلان چې کم دنه کامیابیږي او زه چې کم دنه خپل د کزر ته دا ویم ټول زه کوم جناتو د کارونو ما شروع کړی زه خپل دې شزونه مینټل کړم خو ځالان کې په ما باندې سخت ډېر زیاته تیر شول نو ماته بل سخت سخت ښکاری ماته خپل احساس شوی د دې خبرو خا کاکا جی او یو منټ جی خلک وی کنه چې مطلب د سیدی او اغه سینو الله ګوالې دا 500 روپۍ اسم نه دامي وری او د دل چې کم زور ملوي کنه دل چې کم زور ملوي نو هغه تاسو ته پته نشته ډیر عاملان لګیا دي هغې د ځان د مشورتیا څه قسم څه قسم مختلف قسم مقصدات لپاره لګیا دي زه مینټل مینټل بس دې کې غټه خبره بلې نشته دې کې شک نشته او که تاسو چته دا به وایي کنه چې دا دل او پی سي ورکړي یا دا دی واغ دین لا اله الا الله محمد رسول الله خلق وایي چې دا دی واغ دي کنه بیا هم کلمه روما چې زه به د خدای بندنی ملک دینه غټه خبره بلې شتري نه که تاسو مسلمانانو په دې باندې یقین وکړي چې د سره زما اس واسطه نشته صرف د الله د رضا په دا خبرې کوم دا زما د ګوګل آواز دی خلق چې کله انټرویو کوي یا سبل کې تیارې کوي ڈائریکٹ لگے ہیں مجھے سمے پڑھ دی جی پلار باندھ رہا تھی نیک عمل خلق در تسوی یرا ڈیزل خورا تا چا سن دی بیل دین مخ کرا تا خلق خبر کڑے چھ یرا ال تلاڑ شو دل تلاڑ شو بار حال زلا نہ ما او زوم دل تک پاد شو ما جی صرف دی خلق صرف د کیو او جواب پکار دے چ گورا دمونه ټول خلق کوي خدا علاج چې مال سنکیږي دا ار یو سړی دلته کول شي داسې نه جی د دې زه ما چې دا کوم علاج دلته کیږي نو هغه داسې علاج دی چی پوخ کار دیں یعنی توڑ کی او توڑ خلق نگی زبلا مل تب امل را وسط جنات پذیر کلو دم بیو کو خبر به ختم شو دروځي پس پغه مسئلہ را غو الحمدللہ د مال د بیخه مسئلہ حل کړی دا د بیخه د پتم خلکی کدا پتوړ نه جی د دې توڑ کی یعنی مثال بدر کم چستا پلاس کی یو منټ یو منټ ستاسو پلاس کی دی وخت دن لکه مطلب داغ لګیدلې نو کته په دبر نه پټیو لګین ته خزان لدو کور کی یا په دناغ داغ کټکی د بیخه به دوباسي غوخه به ختمي یو صورت به ته تکلیف تری الحمدللہ بیا به ټیکي جی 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 پیغام خلق ولا ورکی بس تاسو رونو دا تاسو لدا پیغام درکم چې دا ویډیو هر کس ګوري د الله درزار لپاره شیر کی قسم مینه په خوري دا ګوري په دنیا کې او خاص کر پدی ګوټی کې لګي قسم په خوري چې دا ګوري او لال دی الګي تیل دلن لګم چې خلق وي دا دی ګوري زخه کار خبر کوم دا یو زبردست نس او ایماندار انسان دی د الله درزار لپاره د دې سړي مرسته وکي کدا زما په کلی کې وې کنه زره ته کلمت کوم کولیو مو لایو ویډیو تاسو کوی وېمه چې دلته ما 15 غنټه سلور غنټه فری ډیپټی کولا خدای نه نړۍ ته زما دا وسبار دی ګوري خلکو قبر مکوئی اور دی بنے قبر مکوئی داڑی وہ زبردست انسان دے وہ اوکے دے دم رستہ